یاره بلکې تا ته مو وې هغه صفا لاره ښه وه په هغې به تللي نو په کندو کپرو دې را واچولم نو دا خو دغه ګاډي نه دی که نه داسې 4x4 خو نه دی چې په کندو کې ځي او په کاڼو م ورخېږي دا خو کمزورې ګاډی دی دغه دې خراب شو دا کوم ځای کې خراب شو دلته خو اوس ګاډي هم نشته چې ورپورې وتړو او چېرته مصري خانې ته یې بوځو یاره نیکه نو ما خو وې ما دلته دا خرچه به ډېره کېږي نو د خرچې نه مې بچ کولې نو ما یې په دې لنډه لار به دې راولم نو د خرچې نه مې بچ کړې نیکه نور خو به دې شنو ګوره تا یو خبره نه ده اورېدلې وي لالچ بوري بلا خی لالچ دې کو په لنډه لار دې ایستو هره یوه شارټکټ لاره چې کوم سړی م استعمالوي دې کې به نقصان وي لږه په اوږده به راتاویږو پیدا خو به یې پکې که نه دا اوس نقصان نه دی دې له به مصري راولې یا به دا مصري خانې ته بوځي نو دی باندې به زمونږ پیسې نه لګي تاسو د پېټرولو یا د سی ان جي غم خو دلته خو دې په بله لانجه واوړي خو نیکه دا خبره خو دې ټیک وکړه خو ما سره یو مصري شته هلته ټیلیفون کوم چې راویې غواړم چې اوس پې کار روان کړي نو هله رنګ ورته کوه که نه ماښامې را روان دي دا ځای م وران دی سلم په چاشوکې زر راوغواړه سړی دا دې نیکه رنګ ورته کوم ښه هله ویې زر راځه ښه وې پټه پټ راځه هلو استاد څنګه استاد والا دې لاره باندې راته ګاډي خراب شوې ده دغه بایپاس نه لاندې هغه کچا لاره نه ده دقه ځای کې راته ګاډي خراب شوې دی او زه لوکیشن در لېږم دلته لږ راسه مړه د دې جاخې نه هم خلاص که نیک سره په لانجه یو سړیه ښه السلام علیکم السلام علیکم بلکې ګاډی راته ښایي کم دی دا سړی خو دې ړوند راوست ته د ګاډي نه ښکاري نو دې به دې کې ټانکې شوي دي دا څه دی ګاډي مالک ونه وهه یې لکه څه مسله پکې ده مسله پکې دا ده استاد جي ها په دې کندو کپرو کې مې راچولی و ټیک ده بالکې په دې لار راوستم دا ستا ملګري چې کومه دي ښه او یکدم بس بند شو سټارټېږي نه دغه مسله ده پکې اوس ګوره په خپله که دا مسلې پکې مونږ راایستلې شو چې څه مسله ده پکې خو مونږ به خپله ټیک کړو تا تمرین ولې کوو انشاءالله چې ټیک ټاک پکې اوس ته به ښه په روغ ګاډي کې ځې نیکه داسې مصري دی که نه چې مړه جرندې جرندې ګاډي د ده له لاسه وتي او غم مه کوه خپل ګاډي کې به ځو ښه نو دا څنګه چلېده خو په یو ګنټه تېره کړه او وړه جوړ یې نه کړه د ګرمۍ نه یې مونږ هم مړه کړو په خپل هم دغه دې پوکي وی نو که دا رسېدلې سړی خو اوس بیا جوړ کړی و که نه ته لږه صاف واله که نه نیکه ټیک ته ځه صاحب هم والو انتظار به ورته لږ نور هم وکړو ولې بیمار خوړم چېرته ټانکې مانکې سره لاس ولګوي وایرنګ څه مړه مار نه تېر شو ما په خپله ولیده دا اوس وګوره یا لکه دا څه پټې خو نه دي انجن یې مړه لکه څه شاټ راپاسه راپاسه دې خوا راشه وګوره تا هغه وګوره دې خوا راشه دې خوا راشه مار نه دی ګوره دا وایرنګ دې شاټ دې دی مادم ساري یو کرنټ راکړی یارېږه خدای اقربه مه یارېږه لکه دام سار لامبولې دا ګاډي وایرنګ کې مسله ده مړه وګوره صبر وکړه دا زهر دلته راورسېدلو ګوره دا چېرته لرې که لاس دې اوچت کړه چې ته په خواره باندې سپونې تېر شوې سپونه نه دی زهر دی وګوره زما خبرې ته غوږ کېږده ته لږ ریلیکس شه ته لږ ریلیکس شه لرې کتې لاس هېڅ هم نشته یاره ته ما ته وګوره که ته مار خوړلی وي اوس به رالوېدلي وي په خوله به دې زګونه راغلي وو دا مار نه دي ګوره چې کار دا چې ته وایرنګ د سو لګېده دا خاپونه هغې جوړ کړل او دا شاته چاپ چې راباندې دی دا باندې پخوا سپونې تېر شوې مړه سړیا ته تاته داسې هېڅ هم نشته نارمل شه دا نارمل کا هله نیکه مار پکیو که نه نیکه مار پکیو ایستا بڑا مار کبرې سړیا ریلیکس شه داسې کار وکړه ورګه دا شکار اوس په دې لاښه کې دا تاسو چې زه دلته ولاړ یم دلته زما پته لګي زه خو ګورې ما ډېر ډاکټري مې هم کړې ما
کیمې منی ما داسې کار به وکړې همدا بوټي دا راواله یو پاڼه ورسره د الایچي کا او یو پاڼه ورسره د توتم کا ویټه که ورو ویړه فورن الله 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 سوسه کوي کنه هیڅ هم سوسه نشته کوي هیڅ هم نشته ته ته وګوره کنه وګوره وای خیر دی خیر دی سوسه کوي کنه دا ته ګوره بالکیه دا ته یو څه زهر چې کومه دي سوځي ښه دې کې دا کمال دی او څنګه لږ داسې یخ شو الکه یا خوشوخه دا رور دی چې کومه دی د ده ماشاءالله فارسه کې تجربه شوې ده ښه دا مې دله ګوره داسې که چې دا مړه به ته به اوس ټیک شي 2 منټه بعد ګوره ته به ښه مزېدار ټیک ټاک یې ته نرم شو ښه نرم نه دا خو ستا ډېرې تجربې دي ښه هم حکیمې هم ډاکټرې هر فني مولی نه که رور دی د ورکوټوالي نه دا سوچونو زه یم چې د خلکو په کار راشم ډاکټرانو سره زه ناست پاس یم حکیمانو سره زه ماشوموالي مې ورسره تېر شو او زما خو پکې خپلې تجربې دي که نه اوس هغه بله ورځ یو کس بجلي ونیوه هغوی اسپتال ځه ورېځه داسې کار دی که نه پرېږده بس که چا نن تپوس وکړې وې زه یوازې یم ښه ما چاته یاد نه کړي دا ګاډې بیا راوله زه لاړم ښه